ځینی کارونه چې د واده په شپه باندې ډیر زیات ضروری وي او د واده په شپه باندې خپل مېرمن خپل خزي سره کول ډیر زیات اهم رول لري، ځکه چې موږ دا هم اوریدلی چې د واده په شپه باندې خزه چې دا ډیر زیات په عذاب او په تکلیف وي. نن در سره یو داسې پټ راز شریکوم چې شاید تاسو تر اوسه پورې نه یې خبر. کله چې هم د واده شپه وي نو په دغه شپه باندې یا د واده نه وړاندې د هر زلمی او د ښځې دا خواهش وي چې هغوی یو ځای شي، په مینه محبت سره زندگی تیره کړي. خو بیا چې د واده شپه شي نو ځینې وخت کوم هلکان چې وي هغوی داسې ذهني طور باندې ګډ وډ وي یا ورته خپل همزوري داسې غلطې طریقې وښیي نو چې کور ته ننوځي. ځینې وخت داسې وي چې ښځه یې د میاشتنۍ بیمارۍ په دوران کې وي نو هغوی بیا دغه ته صبر نه کوي او په دغه دوران کې چې دا د کوروالي کولو کوشش شروع کړي ښځې سره نو یو لوی بیماری سړی ته هم لګېدلی شي، ښځه هم په داسې مرض اخته کېدلی شي، ځکه چې دا یو داسې وخت وي چې په دې وخت کې پرهیز کول پکار دي. نو دا خبره مې هم ضروري ګڼله چې تاسو سره شریک کړم. دویم دا چې ځینې خلک چې کور ته راننوځي خپلې کوټې ته راننوځي نو هغوی هیڅ د شرعي اصولو خیال نه ساتي. پکار ده چې د ښځې د تندي ویښته ونیول شي او د هغې یو مخصوص دعا د هغه وویل شي، دې سره سره خپل منځ کې ګپ شپ ولګول شي او یو بل ته د زړه خبرې وکړی شي، بیا د دې هر څه نه پس ورو ورو د کوروالي اړخ ته لاړ شي. نو دا بیا ډېره ښه خبره وي. خو که ډایرکټ ښځه هم یریدلی وي، یعنی د یو داسې کور نه راغلی وي چې مخکې دې کور ته نه وي راغلی، یعنی لومړی ځلی وي چې دې کور ته راغلی وي، نو پکار ده چې خاوند ور سره په صله رحمه باندې په ګپ شپ باندې خبرې وکړي او هغه داسې نه کړي چې ویروي. ځینې سړي داسې وي چې واده په شپه باندې ښځه دومره ټارچر کړي، دومره ویروي چې هغه بیا خپل خاوند نه ډېره زیاته خفه وي او بغض او کینه هم دغسې په زړونو کې پیدا کیږي. نو واده د مینې محبت نوم دی. په مینې محبت سره خپل ژوند خپل زندگی تیرول پکار دي.